دا څه لفظ دی؟ جهاد. جهاد څه ته وایي؟ د الله تعالی دین او د الله کلمه چې دی نو په ټولو خلکو باندې دپاره شي. ځکه الله فرمایي چې تاسو د دې خلکو سره جهاد وکئ د هغه پورې حتی لا تکونه فتنه چې تر دې پورې چې شرک او کفر او فتنه چې دی دا په جهان کې پاتې نه شي. It's clear through targeting such young children that ISIL intends to be present in Afghanistan for many years to come. Ideological teaching forms just a part of the curriculum. There's a practical side too. داوده پاسه دې ته څه نوم ویلی کېږي؟ کلاشنکوف. بل ساده پښتو کې موږ دې ته څه نوم وایو؟ ماشین. دا د څه شي لپاره موږ راغستی دی؟ د حفاظت دپاره. او د کومو خلکو سرونه په دې باندې موږ او تاسو ولو؟ کافر وو. دې ته کلاشنکوف ویلی کېږي. ساده پښتو کې ورته موږ ماشین وو. صحیح. دستي ګرنیټ. دستي معنی لاسي بم. دا د څه شي لپاره استعمالیږي؟ دې طریقه کار تا ته معلوم دی؟ دا کړی ته وباسي بیا به څه کوې؟ بیا به ګزارې او بیا به څه کوې؟ شاباس. منصوره پاتې منصوره دې ته څه نوم ویلی کېږي؟ دا د کوم ځای جوړه ده؟ چین جوړه ده. څو ډزې کوي؟ شپږ. کښېنه. ډز چې به کوي څنګه نیسي؟ شاباس. په ولاړه ته پرې ډز وکړه هسې ونیسه پورته ته. ډز وکړه. ماشه ووه. تمانچې د ولاړې پوزیشن وکړه. ولاړه باندې سره ډز څنګه کوي؟ دې ځای کې چې دښمن یې ته څنګه ولي؟ تا ونیسه دې باندې خلک ډز څنګه کوي؟ ډز پوزیشن وکړه. وکړه زه انشاءالله تقړه سره. دغه ته خالد ګروپ ویلی کېږي او دغه ته چې دی نو اسلامي چې کوم مهمات دي د اسلام او دارنګې د شریعت په تقاضا باندې چې کوم اوامر موږ ته متوجه دي دارنګې ماشومانو ته د هغې درس او تدریس ورکو او د هغې سره سره چې دی نو عسکري تربیت هم ورکو چې ماشومان چې دی نظریاتي طور باندې او د عقیدې په طور باندې چې دی نو هغې جوړ شي او اصلاح کړی شي. د هغې نه وروسته چې دی نو هغه ته عسکري تربیت هم ورکړی شي چې د لارې سره منسلک او اخري راتلونکي نسلونه زموږ دا کار چې دی نو هغه پاتې نه کړی شي. هغه چې دی نو دوامداره طریقه باندې روان وي. شما میخوایم که طفلان سالار یاد بگیره و برای جنگ کنه؟ بالکل یې غواړو ځکه دا ناشنا خبره نه ده بلکې موږ تاسو ته د اسلافو سیرت او د هغو تاریخ چې دی نو کتل پکار دي چې صحابه کرام چې دی هغوی به د یو بل نه مخکې کېدل نو دا شوق او دغه جذبه او دغه ولوله چې دی نو اوسه پورې زموږ ماشومانو کې ده دارنګې زنانو کې ده د وخت په راتلو سره به چې دی نو دا موږ امت ته وښیو چې په موږ کې کوم صلاحیتونه دي موږ د الله تعالی د دین دپاره او د هغې د قربانۍ د ورکولو لپاره تیار یو په هر وخت کې. The Arabic-speaking cell leader, Abu Rashid, says ISIL's expansion into Afghanistan has attracted jihadis from across the world. دغه کوم اسلامي خلافت چې دی دې کې بهرني کسان هم یعنې چچنیا یا عرب یا نور کسان دې کې شتون لري که نه لري؟ اسلامي خلافت چې دی دا خو اوس ټولې دنیا ته غځېدلی ده نو تاسو ته به اورېدلي چې د قفقاز چې کوم مجاهدین دي چې هغو هم بیعت کلی دی او په خپل علاقه کې مبارزه خپله جاري ساتي او نور د لیبیا د نایجیریا ټول په خپل ځای کې جهاد کوي او دلته چې کوم مهاجرین راغلي او د جهاد دپاره هجرتونه یې کړي وو او هغو عراق او شام ته د هجرت مشکلات لري هلته نشي تللی نو هغه په دې خاورو کې ځای په ځای موجود دي او هغه د اسلامي خلافت سره په کومک کې دي خو دا ده چې په هر ځای کې د هغې ښکاره کول او میډیا ته ښودل دا موږ مناسب نه لرو. الحمدلله زمونږ په خراسان په ولایت کې خواره واره شته د ډېر مجاهدین داسې چې هغه د بار نه راغلي دي او دلته د عربو نه راغلي دي یا د یورپي ملکونو نه راغلي دي هغې دلته شتون لري خو د هغې نشي کولی چې ستاسو ته مخامخ وغږېږي او مختلف علاقو کې هغه شته دی.
په هغې کې هم څنګه چې موږ کې مختلف خلک دی چې کوم استادان دي کوم جنګي تربیتونو والا دي او کوم جنګي خلک دي همدغسې هغې کې هم شته دی ځینې خلک په محاذونو کې جنګېږي ځینې خلک داسې دی چې هغه تربیتونو استادان دي او څوک نور شرعي چې کوم ضروریات دي د مجاهدینو هغې کې ورسره کومک کوي. ISIL's long-term aim in the region is to reconstitute an historical province known as Khorasan. This would mean conquering territory in at least 5 modern states, an appealing concept to many Islamists from those countries. This footage was filmed by the Islamic movement of Uzbekistan. They are pledging allegiance to ISIL and its Khorasan project. ISIL aims to look more ambitious and dynamic than the Taliban, which has a narrow focus on Afghanistan alone, as Nazir Mohammad Motayyam, a former senior Taliban official, admits. There is a big difference between Daesh, Al-Qaeda and Taliban. Taliban has their procedure, their strategy, and they have their limitation. For example, Taliban saying we are fighting for the independence of Afghanistan according to the Afghanistan geography. Not we don't want to attack on Russia, we don't want to attack on America. But Daesh saying we will attack on America, will attack on everywhere. We want one Islamic country. It means Islamic Khilafah. And the Taliban themselves are now coming under direct attack. In June last year, 100 masked militants appeared in Nuristan province in eastern Afghanistan. They rounded up and then hanged a group of Taliban commanders. The killers were rumored to be a precursor to ISIL, and the execution struck fear into the Taliban. He's a powerful man, and government forces don't trouble him in this mountain stronghold. But nowadays, the growing conflict with ISIL is his main concern. دیو جن هغه ورونه چې هغه مطلب دا دی چې ځان دولت اسلامي ته دولت اسلام ته دغه کوي منسوبوي او په افغانستان کې دغه کړی دی نو موږ دغه ورونو سره موافق نه یو په موافق په دې نه یو چې دلته مطلب دا دی چې امارت اسلامي موجود دی خلا موجود نشته دی نو چې نشته دی نو تاسو څه ضرورت لري چې دغه نوم نه استفاده کوئ. باقي زموږ بعضې ورونه ملګري چې هغه د امارت اسلامي مجاهدینو غوڅه څه خفګانونه پیدا شوي دي هغو دغه بیرغ اوچت کړی دی او مطلب د هغې نه یو خپله یو دغه کوي نو انشاءالله موږ خدای ته امید لرو چې څوک د دین دپاره کار کوي څوک چې د اسلام دپاره کار کوي هغه به هېڅکله مقصد دا دغه جنګونو کې برخه وانخلي ځکه دا موږ فتنې ګڼو د فتنو نه چې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې د فتنو په وخت کې کور کې کښېنه خو مطلب دا دی چې فتنو کې مداخله مه کوه. Commander Samad rejects the suggestion that ISIL are now the main target for American airstrikes. As it seizes ground in Afghanistan, ISIL, or Daesh as they're also known, have been targeting the Taliban directly with their trademark brutality. In this ISIL video, 10 men, thought to be tribal elders affiliated with the Taliban, are forced to kneel on landmines. The execution, too horrible for us to broadcast in full, was condemned by Taliban High Command. Such brutal actions, under the guise of Islam and Muslims, are intolerable, they said. This wasn't an isolated incident. Until very recently, almost all of ISIL's operations in Afghanistan have been aimed at their Taliban rivals. And the Taliban themselves, who've never shied away from violent methods, are now disorientated and under attack.